لکه د دومره غټ ظلم کړی و چې دل یې دومره خراب مرګ ورکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع پر آمد الله چې بخونکو مهربان دی. ګرانو کتونکو کیمرامین صاحب کمران که یو خبر نه قدرمندو زه نن موجود یم ریګي پېښور کې اصغر خان شهید چې ډیپټي کوله ملیشه کې نوکر و بې ګناه بې خطا چا وویشتو راغلی و په چوټۍ باندې ډیپټۍ نه راغلی و په چوټۍ باندې چې راغلو چا وویشتو کال ورته راغلو ووتو چا وویشتو خو چې چا وویشتو پته یې نه لګي نامعلوم کسانو ویشتی دی. ګرانو کتونکو زه چې راځم کمران کم نو ظلم کېږي زیاتې کېږي خامخا په یو قبر باندې کېږي در څو پورې به زما دا کیمرا او دا مایک زه اوچتوم او دې پښتنو له به زه غږ اوچتوم دې پښتنو له به زه اواز اوچتوم. نن بیا یو ظلم یو زیاتې دغه زما د خور خدمتګار اصغر شهید قبر سره زه موجود یم او بیا ریګیوال دغه پښتانه خلکو له راغلی یم اواز اوچتوم غږ اوچتومه زه یم چې یاره انصاف میلو شي. بې ګناه بې خطا لاړو شهید شو خو زه به هغه کس ته دی کې هم یو پیغام ورکړم یاره یو میسج به ورته وکړم چې دا ډس کول دا یو ناسور دی دا یو رسواتوب دی دا یو خوارتوب دی. ډس کې بې ګناه بې خطا ته بچې شهید کې یار څه ګناه وه څه خطا وه څه داسې خبر راغه چې ته مجبور شوې ډس دې وکړو. دا ډس څومره رسواتوب دی ستا بچې ستا مور ستا پلار ستا خاندان ستا ښځه ټول به در په در خورې په سر ګرځي ولې ډس دې وکړو. بیا به ته کله عدالت ته ځو کله به های کورټ ته ځو کله به سپریم کورټ ته ځو کله به چېرته ځې د څه د وجې د دې یو ډس د وجې هغه زما خور هغه زما مور چا نه ده کتلې ټول عمر پرده کې ژوند تېرې هغه هم به د غلامۍ غوندې ژوند تېرې کله چا کوي کله چا کوي. زه ټولو ته یم پښتنو دا ډز نه دی دا یو ناسور دی دې نه ځان وساتئ چې تر څو پورې دا ډزې کوئ نو خامخا رسواتوب به وي. هی پښتنو جذبات مه کوئ دې جذباتو نه لږ کنټرول والي. نن راغلی دغه پښتنو ته د ریګي خلکو ته راغلی یم زما غږ اوچتول دي انصاف ورکول آی جي صاحب اس اس پي صاحب زما چې څومره سربراہ دي د خیبر پښتونخوا حکومت ته زه ویم زما د خیبر پښتونخوا پولیس ته زه ویم انصاف ورکول ستاسو کار دی. ځکه سوشل میډیا دلته راشي غږ اوچت کړي اواز اوچت کړي ما ډېر خپرونې کړي دي چې اواز دې اوچت کړم هغې له زه ورشم خو بیا انصاف نه میلاویږي. که چېرې انصاف میلاوېدی یو کس پانسي کېدی نو نن به د اصغر قبر دلته نه و جوړ خو خبره دا ده انصاف نشته. الله دې وکړي چې دغه زما ورور اصغر شهید چې کوم ملیشیا کې ډیپټي کوله او بې ګناه و یاره نه څه خبره ورور دی ما تپوس وکړو چې څه خبره څه واقعه خامخا لانجې یا ځمکه خبره شوه یا څه داسې په قسم خبر راځي. ورور وایي زما نه په چا شک شته او نه زما چا سره لانجې وانجې شته ورور مې ډیپټي کوله خپل ژوند یې تېرولو ته خبرې نه خو قدرمند ورور سره بیا خبرې هم کوم دغه زموږ مشرانو سره به خبرې هم کوم چېرته مزې ما سره اوسئ. جی قدرمندو د اصغر شهید رور حسن جان را سره موجود دی دته به پته لګي ځکه رور و یار دته به د رور هرې خبرې پته لګي څه وجه راغه څه خبر راغه چې رور یې ووتو رور یې ولګېدو شهید شو د رور ته بیا پته لګي څنګه یې روره غم ډېر دی یار زه پې چې څومره خبرې هم کم کمې دي د رور قبر ته ولاړ وي څه خبر راغه رور دې ووتو بهر بې ټایمه ووتو کال ورته راغلو دومره انفارمیشن دومره معلومات دومره انکوایري یاره جی دا زمونږ رور چې کوم دی فرنټیر کور ملیشه کې و د یو میاشت په چوټۍ باندې راغلی و او پرون چې کوم دی مطلب د حاضري وه دی به تلو
او ماښام دی خپلو ملګرو سره تره زامنو سره حجره کې ناست وو. بس دی خپلو کې څه ګپ شپ خبرې ترې وشوې. بیا دی کور ته لاړو. چې لاړو تقریبا 11 بجو ټایم کې دته کال رالو او دی دغه دوران کې چې کوم دی بهر ووتو او هغې نه پس چې کوم دی زه خپله هم په ډیوټۍ باندې وم، را روان وم. تقریبا 20 منټ کم 12 بجې ما ته اطلاع وشوه، فون وشو ناظم صاحب کال وکړو چې یاره ستاسو ورور چې کوم دی اکسیډنټ کړی دی او تاسو راشئ. نو زه په بایک باندې وم، زه ډایرکټ هلته ورغلم. نو ما چې وکتو نو زما ورور چې کوم دی په وینو کې لت پت چې کوم دی پروت. نو ما هغې ته ویل بچ دی، هغې ویل نه بس هغه ټایم سره چې کوم دی وفات شوی. اطلاع تا ته د اکسیډنټ راغی، مطلب اکسیډنټ ما ته هغې ویل چې ستاسو ورور اکسیډنټ کړی دی او تاسو راشئ. نو زه چې هلته ورغلم نو هغه وفات شوی. ویشتی و، بالکل ویشتلی شوی او داسې ویشتل شوي و چې په سر باندې ویشتلی شوی دی. زمونږ چې کوم فیملی ده زمونږ هېڅ قسمه چا سره نه دښمني شته دی، نه څه تنازعه شته دی، نه څه د ځمکې، نه څه خبره اتره. خپل روزګار والا خلک یو او ډېر ښه وخت هم په دې کلي کې تېر کړی دی او ټول کلی په دې افسرده دی او خفه دی، خفګان کوي چې زمونږ چا سره داسې سوونه او دغه افسوس مونږ هم کوو چې ولې لکه د ده مطلب څه ګناه وه، ګناه له لکه ده دومره وایه لکه ده دومره غټ ظلم کړی و چې دلې دومره خراب مرګ ورکړو. موږ سره ډېر یو غټ ظلم شوی دی، ډېر زیاتې شوی دی. زمونږ حکومت ته او عالمي ادارو ته دا خواست دی چونکې دا خپل هم د یو قوم بچي و، د قوم خدمت یې کولو، د دې ملک خدمت دپاره په هغه وزیرستان کې دی پروت و او ټول 19 سال 20 سال عمر یې و، ډېر ینګ هلک. نو زمونږ حکومت ته دا خواست دی چې مونږ ته دې انصاف ملو شي. خو به تا سره خبرې کولې، خبرې به یې در سره شیر کولې. دغې نه یو ورځ وړاندې ما ته چې کوم دی موټرسایکل یې اخیستی و، ما ته یو هلک و، ما ته یې مې زه ډیوټۍ له ځمه، مې زه بس دا موټرسایکل دی دا به زه ستا دغه کومه، مې پیسې مې مه خرابوه او واده دپاره انشاءالله زه پروګرام هر څه به دله برابر وم او کور کې وله بیګ میګ هر یو شیز تیار کړو چې زه به سبا ځم ډیوټۍ له ملګرو وله څه پروګرام روټۍ وغیره هغه مو وکړو. نو بس سبا یې روانګي وه، بس د شپې به چې دغسې واقعه وشوه جي. ویده نه مو ورته کړې وه؟ ویده نه م کړې وه او جي تره لور هم ورته کړې وه جي. او جي قدرمندو د سپینې ویل صفا ویل ویم به انشاءالله ټول عمر به دې پښتنو سره ودرېږم، د دې پښتنو غږ به اوچتوم. هغه کس ته به زه هم ویم چې تا نن د یو ورور سترګو کې اوښکه راوسته، تا نن د پښتنو سترګو کې اوښکه راوسته. ډس چې کې لږ سوچ کوه یاره د ده ډیپټي و کور و، دغسې وه که نه؟ بلکل همدغسې وه، ډیپټي و کور، ډیپټي و کور و. بس دغه یو میاشت په چوټۍ باندې راغلی و جي او ټول 19 سال عمر یې و. لکه زمونږ چا سره څه شته دی نه، هېڅ هم نشته، مطلب هېڅ لانجه کونجه، مطلب ډېر خلک وي که نه ځمکو لانجه راشي خپل خپلوانو سره تره ماما کاکا سره، دغه څیز نشته، خبر هم نشته. زمونږ ټوله فیملی او زمونږ د ټول کلی په دې څیز باندې حیران دی چې لکه داسې یو واقعه څنګه وشوه، لکه څنګه څه دا څه وشو مونږ سره. مونږ خپل هم دومره ګنګس یو چې دا څه مونږ سره وشو، لکه ده دومره ظلم کړی و چې د دې انتقام هغه مرګ و او هغه مرګ هم داسې مرګ چې تا بالکل په سر کمزي په سر باندې ویشتی دی چې په دې مخ او په دې مخ او دومره نږدې نه ویشتی دی چې په مخ باندې هغه بارود او د ټوپک د شپېلې چې کوم هغه روشنۍ وه هغه دغه هغه هر څه په دې مخ پراته وو. د تماشې کله 3 ډزې ویشتې وو، په کلاشنکوف باندې ویشتلی شوی دی جي د تماچې. نو آیا مونږ وایو چې دا خو دومره عمر نه و، د داسې څه زیاتېده نه شوي و چې تا دومره داسې دردناک مرګ دله ورکړو. اخر ستاسې څه وجه وه؟ که څه خبره وه سړی راشي ګیله وکړي یا نور څه خبره اتره، نو بس ظلم چې د تره زامنو سره ناست و، هغوی سره په حجره کې ناست و که نه، ملګرو یاران دوستان وي، دا خپل یاران دوستانو سره وتې وه هغه ټایم که چېرته دومره خو به درته انفارمیشن راغلي که بلکل پته نشته؟ هېڅ پته نشته چې دې کور نه یوازې وتی دی، ملګرو سره په حجره کې و، تره زامنو ټول ورسره، هغې ټولو دوی ورسره ګپ شپ ولګولو چې یاره سبا مطلب سړی روان دی. نو دې لاړو کور ته، هغې نه پس چې کوم دی 11 بجې ټایم کې زه د کال راغلی دی او دې وتی دی
او چونکې په موقع باندې لکه مطلب د غلا خبره هم دي کې نشي کېدی ځکه چې تللی بیا موټر سایکل هم بوتلی و بټوه یې موړې ودنې صرف موبایل وړی دی کال ورته راغلی و دا کنفرم ده بالکل جی کال ورته راغلی و لکه کال نه بغیر دا کلی دی دی د شپې 11 بجې سلی وځي خو څه وجه ده څه ریزن وکړه ځکه دی وتی دی جی انصاف غواړي بالکل جی د چونکې دا د قوم بچیو د قوم خدمت لپاره وتی نو زمونږه چې کوم د دې اداره د فرنټیر کور ملیشیا والا د هغې چې کوم اعلی افسران دي او دا کیس چې چا سره دی زمونږ ډي اس پي سره انویسټیګیشن چې کوم دی کې ایس پي دی او دا ټول چې کوم دی د ایس ایچ او دی زمونږ د ریګي تاڼۍ به دې ته زمونږ دا خواست دی چې مونږ ته دې انصاف میلو شي انصاف دی موږ غریب خلک یو زمونږ نه د دشمنۍ غوښته دی او زمونږ نه نور چا سره د بدل د اوا داوا په چا هم زمونږ هېڅ قسمه اوا داوا نشته دی انصاف بس مونږ ته صرف انصاف غواړو څوک دی ایس ایچ او صاحب ایس ایچ او صاحب تاڼۍ وال ریاض صاحب دی زمونږ ریاض صاحب د خواست دی هغه سره دا کیس دی هغه نه چې کوم دی مونږ انصاف غواړو چې مونږ ته دې پوره انصاف ملو ان شاء الله انصاف وکړي ریاض صاحب ډېر ښه انسان دی او تاسو سره به ودرېږي قدرمندو دا مهال راسره دغه مشران هم ولاړ دي خو رور وي یاره بیا دغه رور سترګو کې اوښکې لري بې ګناه بې خطا رور لاړو یاره وجه څه وه څه خبره وه هېڅ خبره نه خپله ډیپټي به یې کوله راتلو به خپل ژوند به یې تېرولو هغې ته هم چا پرې نه خو یو خبره به زه دلته وکړم دغه کور کې چې څومره مشران وي کشران وي یو بچی کور ته وځي لیټ وځي نو لږ انفارمیشن کوه چې زما دا بچی په کومه ځي دغه موبایل ول لږ چک کوه چې زما دا بچی چا سره رابطه وساتله لږ ګوره یاره زما دا بچی چېرته لاړو او خپل یارانو دوستانو بوتلو چا بوتلو ولې بوتلو د څه خبرې دپاره یې بوتلو قدرمندو چېرته مه ځئ دغه مشرانو سره ما سره کونسلر صاحب هم موجود دی بل ورور را سره هم موجود دی دې سره به خبرې کوو موږ سره اوسئ قدرمندو د اصغر شهید مشر ورور را سره موجود دی اجمل بھائی درد هم ډېر دی غم هم ډېر دی ورور ته نن موجود دی سات دی جی بس چې کله نه مونږ ته پته ولګیا چې دی وفات شو زموږ کور کې قیامت و جی مونږ سهاره پورې وینا هم نه وه کړې چې دا رنګ کار شوی سهار اعلان وشو او مونږ کور کې چې کم زنانه پردي خپل ټول د دا پیغام ورسېدو نو یو قیامت و زموږ په کور کې اوس هم قیامت دی زموږ مور بیماره ټول بیماران دي د دې له لاسه لاړو بې ګناه څه وې ورور ته موجود یې څه وې جی چې ګورم نو بس زه یم چې دا ولې دا چا کړی بس یې کړی چا دشمن وي چا هغه یا بل څه وي نو زه سړی پته ولګي د ده هېڅ هغه نشته که نه جي او جي هېڅ ګناه نشته هېڅ ګناه نشته بې ګناه لاړو کمو کس دغه ډس کړی دی زه به دغه ته نه راځي په خوله چې څه ورته ووایم څه پیغام دی یاره نن دې رور لاړو شهید شو رور دی خو چې کم کس دا ډس کړی دی ستا د مور سترګو کې اوښکه پیدا کړې ده تاسو یې رسوا کوئ تاسو رور پسې نن زړه بیللی دی څه پیغام دی دغه رور ته دغه ورته زه پیغام ورکوم چې تا خو ډېر هغه وکړو که نه جي دا ظلم دې ډېر زیات وکړو خو د دې ازار او د دې ګناه به تا ته خپل اندازه ولګي ځکه چې تا یو مور وجړوله مور ازار تا ته ښه معلوم دی چې او مونږ خپله داسې یو چې نه بېګا خوب راتلو نه پرون او چې کله دا واقع شوې مونږ بس اني ټایم په دغه سوچونو کې و چې دا ولې او دا په څو شو کور کې مور په څه حالت ته کور کې خور په څه حالت ته جی بس کور کې مور او خور چې کوم حالات دي مونږ ګورو که نه جي ټول پراته دي څوک بېهوشه کېږي څوک څه چل دی څوک څه مسله خو جي ډېر بوره حالت دي او جي ګرانو کتونکو دغه د اصغر شهید مشر ورور اجمل بھائی را سره موجود وي کور کې ډېر حالت زیات خراب دی په چا څه چل کېږي په چا څه چل کېږي نو دغه کس ته به زه ووایم لږ سوچ پکار دی دغه ډز کول مور رسوا کوي پلار رسوا کوي روریان رسوا کوي ټولو پوښتنو ته زه یم ډز مه کوئ یار خبره په خبره حل کېږي ورشه دې ورور ته به دې ورله ویلو څه خبره وه څه وجه راغه دې ورور ته به دې ویلو یار
د ورور ته به دې ورله ویلي راغلی به یې د ورور ته به تا ګیله کړې چې دا خبره دغسې ده نو دا د ډز انجام و دغه شهید چې د دې خورې دپاره یې خدمت کولو د دا انجام و چې ته یې ډز وکړې او بیا مرګ چې د د مخ پته نه لګېده دغسې وه که نه او جی نو زه چې کله بهر پټو ته وځم یا هغه ته وځم نو ما ته یو ځای یادېږي اوس هم لاړم پټو ته هلته تصویرونه مې ایسته پرون نه خبر واضح ده موږ تش تور دی نو کور کې یو ځای کې مزه نه راکوي ځکه چې ډېر بې ګناه تېر شو ډېر بې ګناه خیره کې څه ویلې ورور ته که نه ورور ته موجود یې څه ورته وایې که نه وایه ورور ته که زر څه مو ویمه نو هېڅ هغه نشته نه راځي نه راځي په خوله نه راځي که زه ورته راځانه مغه کم که نه نو هېڅ هغه نشته لاړو هغه مونږ یې ډېر زیات خفه کړو الله به خیر کړي الله به خیر کړي ګرانو کتونکو دغه مشران را سره هم موجود دي د دې کونسلر صاحب را سره هم موجود دی کونسلر صاحب یو جهان مننه چې تاسو مونږ راوغوښتو د ورور دپاره تاسو مونږ سره لبیک ناره کو اواز تاسو چتوئ هلک څنګه هلک و ژوند دې څنګه تېرولو ځکه چې تاسو کونسلر تاسو ته خو د هر بچي پته لګي د هر خور مور د هر بچي تاسو ته پته لګي چې دا بچی دغسې دی دې بچي ژوند څنګه تېرولو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نه لومبې خو ستاسو شکریا ده کوم کشف الوی چې تاسو لکه په داسې شارټ نوټس باندې موږ له ځان رسولو او تاسو زموږ سره په قام کې ځان شریک کړو دویمه خبره دا ده چې لکه ما بیګام سوچ کولو واحد یو پښتون قوم دی چې هغه په روژه کې هم تکړه دی روژې هم اطمینان سره نیسي په مونځ کې هم تکړه دی او هغه په حج عمره کې هم تکړه دی هغه په قربانۍ کې هم تکړه دی د وطن دپاره هم تکړه دی خو چې بیا د هغه پاڼې د بل طرف وګوري نو که ګوري چې آیس چالو کوي نو لومبې به پښتون قوم چالو کوي او وجه څه ده هغه وجه دا ده چې هغه زموږ ګورمنټ کمزوری دی که بیا بل طرف ته ګوري چې چرس چالو کوي زموږ پښتون قوم به چالو کوي که دماکه کېږي زما پښتون قوم ته به کېږي زما پښتون بچی به غر کېږي که ورپسې بیا بل طرف ته ګوري د وطن دپاره چې سرک دي نو هغه به پښتون بچی به مري زه صرف حیران یم چې ولې لکه دې پښتون کې څه کمی دی د څه خبرې لکه دې دومره قربانیان هم ورکوي او بیا هم لکه ړومبې عذاب هم په پښتون راځي لکه اوس زه اصغر ته حیران چې اصغر د خپل قوم دپاره دومره قرباني ورکوله چې هغه مور پلار خو وفات شوی مور د کینسر مریضه ده ده دا هر څه پرېښي یعنې دومره عمر کې هلکان چې کوم دی هغې چکرو له ځي او سنیوپال له ځي یو خوا بل خوا ځي که نه چکرو له د خورې دپاره خدمت د خورې لپاره خدمت کوو ژوند دې څنګه تېرولو په خپل کلي وطن ګاونډ په خپل کلي وطن کې خو داسې ژوند تېر کړی چې زه به تا ته ده ویم چې که زه ورته عالم ویم نو کمه وایي ځکه چې ډېر د پرهېزګارۍ او ډېر ښایسته ژوند یې تېر کړی یو کس ته نه دی خفه او تقریبا 20 سال عمر به په دې کې دنه څوک نه دي خفه شوي یو ملګری ته نه دی خفه شوی چې یو ملګري ویلي چې کنې مثلا اصغر ما سره نن جګړه وکړه یا کنځل وکړه یا داسې یا هغسې که نه نو ما چې بیا سوچ کولو ما ویل چې دلته زموږ د ګورمنټ کمی دلته دی چې لکه تاسو په خپل د مایک باندې په دې خپله کیمره باندې کم از کم په زرګونو کیسونه د حکومت ته وړاندې کړي په هغې عمل درآمد چې کوم د انویسټیګیشن هم کړی دی د علاقې ای سی چو هم پې کړی دی ډي اس پي هم پې کړی ای اس پي هم پې کړی سی اس پي هم پې کړی دی خو بیا چې کله زما کیس کله عدالت ته شوی دی نو زه منم چې په 3 ورځو کې یو کیس هغه انویسټیګیشن هغه ای سی چو هغه راویستی دی هغه کوالټي پکې زه وینم زه په خپل کې پی کې پولیس کې دا پولیس ډپارټمنټ کار وکړي خو چې کوم د سربراه ناسي که نه دي نه بیا پاتې د دې پن کې بیا هغه زور نه چې پانسي ورکړي بالکل لکه ما تاسو ته وړاندې مې چې زه هغه کوالټي په خپل پولیس کې وینم د کې پی کې پولیس کې خو هغه کوالټي زه بیا په عدالت کې نه وینم چې هغه ما 3 ورځې صرف ایثار کې په جیل کې دې اوی د یو 15 کسانو نه سرونه شریام اوی بیا باندې جنسي زیاتې کېږي نه به بېګناه قتل کېږي نه به غواکاري کېږي یو شیز به نه کېږي خو دی د مخامخ یو کیس میدان ته راوباسي هلته لکه دې نه کیس دی په دومره خوارانو کې ټیم پې جوړ کړي لکه زه خپله ځاني په ریګي تاڼه کې پیلسي ممبر م یم دلته پې ټیم جوړ شي لکه یو میاشت په هغه کیس باندې تېره شي هغه کیس روزي چې کله کیس روزي عدالت ته شي چې بیا ګوري سهار له بیا سړی راخلاص شوی برېت له لږ نور هم تیل ورکړي تاویږي راتاویږي نو هغه زه ستاسو ټایم نه خرابوم ستاسو ډېره زیاته مهرباني چې تاسو راغئ هغه کس چې کله بیا د جیل نه راشي نو بیا یو د کاټن جوړه یو اکسلی ځان له واخلي او هغه بیا قبضه ګروپ کې شي بدماش بیا بدماش شي نو هغه نه معاشره نور هم تنګ شي یو جهان مننه ممبر صاحب عدالت ته دا ریکویسټ کوم چې خیر تاسو لکه تفتیش کوئ نو هغه سړی بیا روباسئ لکه زه دا هم وینم چې وکیلان چې کوم دغلته ناست دي هغې خو د هر یو شیز وکالت کوي د هر یو شیز
کاغه ته د نبی اسلام په شان کې به حرمتي که ته هر څه کې خو واستاو وکالت کوي خو کم از کم دې درخواست کوم چې تاسو دومره لږ سوچ کوئ نو بیا هغې باندې عمل درآمد کوئ. ستا خبرې سیده ممبر صاحب یو جهان مننه الله دې خات خوشحاله کامیاب ساته. ګرانو کتونکو څومره خبرې په دې غم و کم کمې دي. نن دغه ممبر صاحب سترګو کې اوښکې هم لري، دغه روریان دغه کلي مشران سترګو کې اوښکې هم لري. ولې لري؟ وجه څه ده چې الګ خو او بیا بې ګناه بې خطا نه څه خبره نه څه اتره. نو زه به اخره کې هم ریکویسټ وکړم زما ایس ایس پي صاحب، زما ای جي صاحب، زما چې څومره سربراہ دي، زما تحریک انصاف حکومت دی پاکستان تحریک انصاف چې انصاف ورکوي. نن به زه ګورم چې اصغر شهید له به انصاف ورکوي که نه. تاسو ټول ولاړ یې انصاف دپاره، غږ اوچتوئ انصاف دپاره. مطمئن یې خیبر پښتونخوا پولیس نه؟ مطمئن یې خیبر پښتونخوا پولیس نه؟ او جی ټول میډیا زما چې څومره وروریان دي هغې ته به ریکویسټ هم وکړم. ته نمبر وایه، خپل موبایل نمبر وایه. 0316 97 32 683. دغه رور لمبر به هم چلیږي، دا د دې رور لمبر دی په دې سکرین به چلیږي. خو د ظلم خلاف ودرېږئ. څومره سوشل ورکر دي، څومره میډیا ده، څومره زما روریان دي چې هغې پیج چلی، که هغه یوسف جان دی او که طاهر خان دی، که هغه نور دي چې هغه زما سربراہ دي، زما مشران دي او هغه که زما کشران دي، سوشل میډیا یوز کوي د ظلم خلاف استعمال کوي. ځکه نن یو ظلم شوی دی پېښور ریګي کې او دغه نمبر به هم چلیږي. راشي یاره دغه رور د انصاف په ټکل دی چې ما ته به انصاف ملو شي. انشاءالله انصاف به ملاویږي. خیبر پښتونخوا پولیس باندې زه فخر کوم، ویاړ کوم. الله دې خیبر پښتونخوا پولیس تل خوشحاله او کامیاب ساتي. دغه پولیس ته زه ریکویسټ کوم چې انصاف پولیس ورکړي، خو بیا خبره عدالت ته لاړه شي، های کورټ او سپریم کورټ ته لاړه شي. هغه جج ته زه هم ویم چې لاس کې لږ زور پیدا کړه، یاره دغه قلم استعمال کړه، یو له پانسي ورکړه، نو بیا به بل قبر نه جوړېږي داسې ځوان. یا هغه قلم لږ استعمال کړه، بیا به ریپ نه کېږي، بیا به زیاتې نه کېږي. خو کاش دلته پانسي نشته چې در څو پورې پانسي نه وي نو خامخا داسې قبرونه به جوړېږي. موږ به بار بار راځو، موږ به چغې د انصاف وو، خو انصاف به نه ملاویږي. مهرباني وکړئ دغه پانسي عام کړئ. مال اور زما کیمرمین وسیم جان اجازت راکړئ چې هر چاته خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. الله حافظ.